تمه یار سب زمونه ما چې تاسو په دې نن نه ورځ کې به مصروف ډیر وړ ډیر لوی په خبر باندې دغه مراغله خو د دې څنګه ګورې دا وېش دین مخ کې په دې عبد الله خان یونیورسيټي کې د ممتاز قادری په نوم باندې کوم کانفرنس وي دا دغه تل دغه پوسټر لګیدلې دي او وایي چې دا خلک ګنې مخ کې نه چارج وو نو دغه باندې کړه تخپل نظر وای بسم الله الرحمن الرحیم به روسیه بیره باندې دا اول خدای چې کبه دا واقعیا شوی دا ډیر افسوسدا کده په دې حواله باندې چې د انسان وجنه په دې طریقه باندې ډیر ظلم ډیر زیاتی دي او یو اس یو ډلې ته اس یو انسان ته دا اختیار نشته چې د انسان د یو انسان ژوندۍ په دې طریقه باندې واخلي او بیا چې کومه ځکه یو مرویجه قوانین وی او یو آئین وی او دا هغه ملک یو ارګنایز سٹیټ دی په یوه خلک وشيږي او دا خپل قوانین وی دا قوانین ہوتا په کار د شي هغه ته چې کډیر خلک او ګوري قوانین ہوتا او دا غیر امداد واخلي او دا په مطابق باندې کار مخولان دی باندې لا شي تر څو پوری چې دا خبر ده چې د یورسي کې د بخیر الکان چارج یو د قادری په نوم باندې اس کانفرنس وی اس کیس ماده شي او کانفرنس د قادری په نوم باندې په دغه یونیورسي کې نه دی شوی البته تاسو پته چې زمونږ معاشره د ډیر وخت نه په انتها پسندې باندې په فاندامنٹلزم باندې هغه چارج شوی دا هغه بل دغه د کاروم دغه بنیادی شوی دی که تاسو ګورئ که پاکستان کله جوړ شو د بیا دغه رنگ مواد او جهادي خلک ته کشمیر په نوم باندې تیارول او بیا که په 1901 کم اتیا کې په افغانستان کې داسې پیښې وشولې او دغه د وجه بیا ټول دنیا رااله دلته دغه خلک په حسابونو کې دغه رنگ سبقونه ورواچول چې کوم بيخي دغه خبرو سره تعلق ساتي د نور خلکو وجنه او د خپل ځان جنت ته تلل ښکاری او بیا چې کبیر دغه تربیتونه خلکو لور ورکړه او بیا دوباره بیا کار روان دي ختیځ سره کله د یو طرف نه کله د بل طرف نه او تاسو ګوره دا اوس کوم دله کې واقعیت روان دي او خلک د ملتبه د خلکو را مخه شوی دا په یو نوم او په بل نوم باندې اجتماعان کیږي او په هغه کې باقاعده پیغامونه ورکړي کیږي چې سبق کوي او داوی کار څه دی او هغه کوم ځای ته ځي او کوم ځایونه حفاظت داوی ذمہ ده نو دا رنګ خبرې چې په دې طریقه باندې کیږي چې سټیټ موجود دي داغه فوج موجود دي او هغه کې په خپل باندې د اداري وی او خلکو ته عوامو ته اپیل نه کیږي نو هم دا رنګ کارونه باغې سره کیږي او د عوامو په دغه طرف ته مخه کیږي نو دا شان د بداوامو چې په یونیورسيټي کې هم دا یونیورسيټي کې چې الکان سبق وایي هغه د یو جماعت او یو پارټي سره تعلق نشته د عام معاشر ټول خلک او هغه په معاشر کې چې داغي دا یونیورسيټي نه بهر هم چا سره جون دي نو کدا غي دا خلکو سره جون دي او دا غي دا خلکو خبر لري ولې دي چې کوم خلک دا تبلیغات کوي چې غي خلک را پاسي انتخاب پسندې طرف ته او دا چې رجحانات پکې پیدا کوي چې هغه د نور خلکو رائے نه مني د نور خلکو د کوم نه خبر نه اوري او نور خلکو دا حق نه ورکی چې هغه د خپل رائے اظهار وکي نو دا شان پیخې دا یو نه دا نن مخکې مې په دې باندې دا پیخې شوې تاسو ګوره په دې پنجاب کې شوې دي پښین کې شوې دي په بلوچستان کې شوې دي خدای دا پښتونخوا کې مطلب او دا پښتونخوا کې ټول نه زیات کم ځکه پښتونخوا ټول ټالنت اسه معاشره دا د خلکو د یو بل په دې سره باندې زیات خیال ساتي یو بل نمبر وجنه ځکه نه کې چې بیا ذاتی دښمنه خلکو ته جوړيږي او خلک په ذاتی دا کې بیا دا بدل اخلي خو بیا هم چې دا رنګ کارو شنو دا زبردام دا یو دا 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 پیخه چې دا کارو دا سو واقعیا پیرو چې دا غي تفتیش شوی خبره تفتیش مخه ته راغلې وي او یا چې دا واقعیا شو او په دې نوم چا وکړه چې دا سړی ځکه قتل کوم چې دا قتل کوم چې دا دا کار کړل په کاچ هغه بیا خپل لاس چې کړل چې دا کار ما کړل نور خلکو ته سموای او ما په دې وجه کړی دی چې دا کس کوم دی نو د ظلم کړو د مذهب سپکاوی کړو د پیغمبر سپکاوی کړو د الله سپکاوی کړو له هغه ما کړی دی نور خلکو ته سموای چې څو کسانو مسنور ملګری غیم لاس جت کړو خلکو ته ښکار ویلې وي نو بیا دومره د دوستوب او دومره د بیمانه مظاهره کوي چې بیا هغه کې تاسو ګوره بیگا تقریبا 300 300 سوا د یونیورسيټي سټوډنټان په جیلونو کې پراتو چې هغه دغه واک او کوی سره هیڅ قسمه تعلق نو هغه په دغه سات باندې له یونیورسيټي دا وخت مینه پښتو یونیورسيټي ته رسیدلې دي دا هغه په 2 بجې باندې امتحان شروع کړ نو لکه بیا دغه یو ډیر لوی ظلم روان دی بل ځای چې په کوم وخت دا واقعیا کېدل په دغه وخت کې شپږ ګاډي د پولیس موبایل موجود وي پکې پولیسو پکې ډي اس پی او اس ایچ اوز او انسپکټران وغیرہ د پولیس پورا فورس دغه وخت کې موجود وو نو بیا زه به دا ومه چې پولیس هم په دغه وخت کې هغه شان د کردار نه دی دا کړی چې کوم پکارو او زه به دا ومه چې د پولیس د غفلت په وجه باندې دا وکوه چې کوم دا نو هغه مخې تراغلی دا او سره دغه چې انتظامی خو په وخت برپور اطلاع کړل چې
پولیس تراشی او پولیس بیا راغلی دی او په دغه وخت کې د پولیس سره میټینګ هم په دې والا باندې شوی دی اوس دغه د دننه صورتحال هم معلومول غواړو چې د پولیس له طرف نه دغه شرخوخ خلکو ته یا دغه انتخاب پسندو خلکو ته څه اشارې ورکړل شوي دي چې بیا د هغې نه پس دا کار ډېر په اسانه باندې کېږي او هېڅوک د هغې مخې له نه ورځي او بیا لاش په ځمکه باندې پروت دغه لاش دومره بې حرمتي چې اسلام چرې هم د دا رنګ د چا وجنې اجازت نه ورکوي او که بې وجنې نو د هغې د لاش د بې حرمتۍ اسلام دا اجازت نه ورکوي. ډېره مننه م کوم، ډېره زیاته مننه د وخت راکولو او د خپل نظر شریکولو، ډېره زیاته مننه.